اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ یونس آیت نمبر 76. فلما جاءهم، بیا ہر کل چراغ دیتا موسیٰ علیہ السلام او ہارون علیہ السلام د فرعون او د سردارانو ته لاړو، اغی ته دعوت ورکو، اغی ته حق بیان کو. نو اللہ فرمائی ہر کل چی من عندنا، زمون د طرفنا، نو هر کله چې ورته زمون د طرف نه حق راغې، قالو نو دی وویل ان هذا لسحر مبین، دا خو ښکاره جادو دی. او هم دا خبره نبی علیہ السلام ته د مکی مشرکینو کوله چې دا ته چې کوم دعوت پیش کړې نه دا سحر مبین دی. قال وویل موسی، موسی علیہ السلام، اتقولون آیا تاسو وایې للحق کی د دې حق په باره کې، لما جاءکم، هر کله چې هغه راغې تاسو ته، نو کله چې تاسو ته حق راغې نو د دې باره کې تاسو دا وایې، اسحر هذا، آیا دا جادو دی؟ یعنی د حق ته تاسو جادو وایې. حالانکه په مصر کې بلا جادوګر موجود و، او خلک د جادو او د حقیقت د چې جادو څه څیز دی او حقیقت څه څیز دی د دې نه خبرو، خلکو په جادو کې او په حقیقت کې فرق کولی شو. ولا یفلحو، او نه کامیابیږي الساحرون، جادوګر. او حال دا دی چې جادوګر هیڅ کله کامیابی نه مومي. بیا ګوره، موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام د فرعون دلبار کې چې کم دی هغه ته حق پیش کو، حق یې ورته بیان کو. نو کچرې یو جادوګر فرعون لراتو او خپل کارته به ورته خو، نو بیا خو به هغه چوکیداران خوشحالولو، بیا به هغه فوجیان خوشحالولو، بیا به نور وزیران خوشحالولو. چې د ډېر په مشکله باندې که د فرعون دلبار ته را رسېدو، نو د ده د خوشحالولو دپاره به یې خپلې کارته به کولې. نو موسی علیه السلام او هارون علیه السلام خو داسې نه دي کړې، بلکې دی خو فرعون او د ده سردارانو ته ډایرکټ حق بیان کړو چې لا اله الا الله، د الله نه علاوه هیڅوک معبود نشته لري. نو دې سردارانو او دې قوم څه ووي؟ قالو، دی وویل اجئتنا، آیا ته راغلی مونږ ته، لتلفتنا، چې ته واړی مونږه، عما، له هغه څه نه، وجدنا، چې موندلی دي مونږ، علیه، په هغې باندې، کومه لار باندې چې مونږ پلار نیکه موندلی دي، ته مونږ د هغې نه اړې، اباءنا، خپل پلار نیکو، وتكون او وی لکوما، ستاسو دواړو دپاره الکبریا، او سرداری فی الارض، پس مکه کې نه ته مونږ د خپل مذهب نه اړه، او مقصد دې دا دی چې زمونږ دا سرداری والی پر ځمکه باندې ته خلیفه شې، ته سردار شې. تفهیم القرآن کې لیکلي دي چې اصل کې د دې سردارانو د ظلم او یو خودساحته نظام قائم کړو. نو موسی علیہ السلام چې کوم دعوت ورکون هغه الهی نظامو، هغه د الله تعالی د احکامو مطابق نظامو. نو کله چې د الله تعالی د احکامو مطابق نظام قائمېدو، د دې د ظلم دا نظام ختمېدو، نو مشری به خود به خود موسی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام راتله. نو دی په دې یره کې وو چې زمونږ د سرداری ختم نشي، حالانکه دی دا پیژنده چې دا حق دی. وما نحنو او نو یمون لکما، ستاسو د دواړو بمؤمنین، منون کی مونږ هیڅ چرم تاسو نه منو. وقال ویل فرعون، ائتوني، راولې ماته، بكل ساحر علیم، مال ټول ماهر جادوګران راولې، چې څومره هوښیار او تکړه جادوګرانی، نو مال راولې چې د دې د معجزو مقابله وکړو. لکه موسی علیه السلام خو به چې خپله همسا ورته وکړه، یو لوی اجدها به ته جوړه شوه، او د خپل ترخ نه به چې لاس مبارک راویستو، نو د لږ نور په شان به ځلېده. نو فرعون وایي چې د ده مقابله زه کومه. فلما جاء السحرة، بس هر کله چې راغله جادوګران، قال موسی علیه السلام، اویل لهم دیتا موسی، قال لهم موسی، موسی علیه السلام دیتا وی، القو، اغرزوی، ما انتم ملقون، هغه څه چې تاسو غورځون کې، یعنی خپلې رسۍ مسۍ پړي مړي همزاګانې ورغورځوئ. فلما القو، بیا هر کله چې دی وغورځول،
دا خپل پړی یا همساګان وغیرہ او غرزول او دغه ماران جوړ شول په میدان کې بلو ماران ته جوړ شول. قال موسی، نو موسی علیہ السلام وویل ما جئتم به، سچ تاسو راوړی دي السحر هغه جادو دی، دا تاسو چې څه چلو کوو تاسو چې کوم کارتب وکړو دغه جادو دی. بیا موسی علیہ السلام چې خپل همسا ورغورځوله د هغې نه یو لوی اجدها جوړیږي او دا ټول ماران یې ول وخوړل. نو دا جادوګران پوه شو چې دا حقیقت دی، موسی علیہ السلام سره جادو نشته، کنی دا خو پړ دي چې څنګه یو بل خوړی شي. او هغې بیا ایمان راوړو. بهرحال هغه بیا اوږده واقعه سورې عراف کې هم تېره شوې ده، مخکې مر روان ده. ان الله بشک الله سیوبتلوه، هغه به باطل کی بیکار به کی، الله تعالی به دا باطل چې کوم دی دا ډیر زر فنا کی. ان الله بشک الله سیوبتلوه، الله به هغه اوس باطل کی بیکار به کی، یعنی دا تاسو سره وړي دي الله به ډیر زر دا فنا کی. ان الله بشک الله لا یصلح، نه سموي عمل المفسدين، کار د فسادیانو، د فسادیانو کار الله نسمی. ويحق الله، او حق بثابت کړي الله، الحق حق بكلماته بخبل حکم سره. ولو كره المجرمون، اگر کو مجرمانو ته دا حق ثابتول دا رښتونی خبرې دا ناخوښي. فما آمن، پس ایمان رونړو لموسیٰ پا موسیٰ علیہ السلام، الا مگر ذریتن یوی ڈالی، تفیم القرآن کی دیکلی دی چی دا زوانانو یوی ڈالی ایمان روڑو، دا باہمتا علکانو جنکیوی، او دا دی مقابلہ کے چکم عمر رسیدہ ہو اگی دی کے مسلحت اوکتو چی بس غلی با پاتی شو، او کچھر مونگ ایمان روڑو نا دا فرغونو دا دی سردارانو دا ظلم نا مونگ سوک بچ کی، نا دا مسلحت پرست او دنیا پرست خلقو دیده دی حق نا گوشنشی اختیار کرد، دیده دی حق نا لره لار، او کم دا یو سو یو دا علکانو دا جنکو دا نو جوانانو چی کمر دلوا ندی پا موسیٰ علیہ السلام بادی دا ایمان روڑو. تفیم قرآن که مولانا سب لکلی چی دل دا که یو نکته دام دا چکل نبی علیہ السلام پا مکہ که خپل دعوت پیش کو، نو دا کوم با همت نوجوانانو ایمان را وړه دی، لکه ګوره حد علی، جعفر، زبیر، طلحه، سعد، مصعب، عمر، عبدالله ابن مسعود رضی اللهم اجمعین، د دې عمر تقریبا دغه ټایم کې 20 کالو کې، شل کال عمر کې دی ایمان وړو. دغسې عبدالرحمن، بلال، صہیب رضی اللهم، د دې عمرونه د 20 نه 30 منځ کې و. ابو عبیده ابن جراح، زید، عثمان ابن عفان او عمر فاروق رضی اللہ عنہم، دا دی عمرونہ دا 30-35 سال عمر کیو، البتہ دا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر دخ کٹیم کے 38 سالو. او یو صحابی دا سے ہو چا اگر دا نبی علیہ السلام عمر دا لگ زیادو، اگر عبیدہ ابن حارس و او بارحال دخ کچکم دے ہم عمر کے نبی علیہ السلام، ہم عمر کے عمار بن یاسرو، بارحال لکن نبی علیہ السلام مانیم دخا نوجوانان و خلقو دا ایمان را وڑو. من قومی ہی دا دا قومنا علا خوفن پا یرا من فور فرعون دا فرعون و ملائهم او لسردارانو دا دینا، پس دا فرعون و دا سردارانو دا یرنا دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم یو سو کسانو دا ایمان را وڑو. ان یفتنهم، ایدی سردار یروا چی غذاب برا کی، ستا غذاب کی مختن، مصیبت کی مختنگی، نو اکثر خلق پا موسیٰ علیہ السلام ایمان رو نرو، ولی علا حوف من فرعون و ملئیهم، دا دی پا یرب دا فرعون او دا دا سرداران نیری دل ان یفتنهم چی مصیبت رانگی غذاب کی مختنگی. و ان فرعون و بشرک فرعون و لعالن زراور فی الارض پس مغکی، او بشک چی فرعون پا ملک دیر زراور و وَإِنَّهُ بِشَكَ دِوَ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ دَ حَدْ نَتِرِدُونَ كِ. تفهم القرآن کی مولانا سے بلکلی دی چھے مسرفین مانا دا حد نتجاوز کون کے دے، خود دی مسرفین نا مطلب ہر آغا کس دے، ہر آغا خلق چھے دا خپل مطلب استل دا پارا
د غلط نه غلطه طریقه اختیارولو کې هیڅ شرم نه محسوسي او هر قسم ظلم بد اخلاقی وحشیت د دې نه چې کوم دی هغه نه تیریږي او نه د دې استعمال نه چې کوم دی نه هغه لاس ادري او د خپل خواهشاتو پسې چې کوم دی دی رواني او د خپل خواهشاتو دپاره هر انتها د حدونه دا کراس کی او دا فرعون چې د ځان ته رب ویلې او اوس د دې خپل بادشاهي د بچکول لپاره هر قسم ظلم دوکو د هر قسم ظلم انتها وکړه بل ماشومان چې کوم دی قتل کړو بهرحال کیږي باغ سو څه چې الله غواړي. وقال موسی وویل موسی علیه السلام یا قومی ای زما قومه ان کنتم که چرې تاسو آمنتم ایمان راوړی وي بالله په الله فعلیه نو هم په هغه باندې توکلو توکل کوی ان کنتم مسلمین که چرې تاسو یې تابعدار فرمان بردار که چرې تاسو یې نو په دې الله باندې توکل وکړي. بهرحال دا خلک وم اولاد د ابراهیم علیه السلام اسحاق علیه السلام یوسف علیه السلام اولاد و خو بس ډیر وخت شو بې لارې شو. فقالو نو دغه نوجوانانو د ډلې ووی چا چې ایمان راوړو علی الله توکلنا په الله باندې موږ توکل وکړو. نو هغې جواب کې ووی چې زموږ په الله باندې توکل دی ربنا ای زموږ ربه لا تجعلنا مجلو من فتنة لقوم الظالمين ده ظالمان ده پار ده قوم ده ظالمان خو ايزا مونگ روا مونگ ده ظالمان پا لاس كي فتنة مگر زوا ونجينا او خلاصي راك لمونگ تا برحمتك پا خبل رحمت سرا من القوم الكافرين ده ده كافرانونا ده ده كافر دلنا پا خبل رحمت سرا مونگ ده نجات راك. الله تعالى ما تتوسع بيبان ملك التوفيق راكي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.